السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو په سکرین باندې تاسو ته کوم ویډیو ښکاري بلیک اوورلی واره ملګرو د ډیره ښایسته ویډیو ده. د ویډیو بل ځل تاسو لپاره تیاروم. ملګرو د ویډیو د تیارولو لپاره یو اپلیکیشن د ضرورت ده چې د انشاټ په نامه اپلیکیشن ده. ملګرو د اپلیکیشن په تاسو را ډاونلوډ کړئ. دا بالکل پرو اپلیکیشن ده. زما د ټلګرام چینل څخه تاسو کولی شئ چې را ډاونلوډ کړئ. د ملګرو د ورژن به زه درته وښایم چې دا د دې ورژن ده. ملګرو د تاسو لیدلی شئ 2.155.15.15 ورژن ده. ملګرو دا پرو اپلیکیشن ده، انشاټ پرو ده. هر څه پکې بالکل فری دي. تاسو زما د ټلګرام چینل څخه را ډاونلوډ کولی شئ چې زه په ډسکرپشن کې لینک هم درکړم. نو ملګرو سره زموږ به دا ویډیو څنګه جوړو. ملګرو د ویډیو جوړولو لپاره به تاسو دلته راسئ، په دا پلس ویډیو چې لیکلی د ویډیو باندې به کلیک وکړئ. چې کله په دا ویډیو باندې کلیک وکړو دلته په نیو باندې کلیک وکړئ او دلته به راشئ. چې کله ملګرو دلته راغلم، دلته نه تاسو لومړی خپل انځور راواخلئ. زه راځم د عکس راخلم. ملګرو دا ما عکس راواخیست. که چېرته تاسو هم غواړئ چې دا ډول عکسونه جوړول غواړئ نو ملګرو ماته په کمنټ کې ولیکئ او زه به تاسو ته راتلونکي ویډیو د دا ډول عکسونو جوړولو لپاره جوړه کړم. هغه هم بالکل فری. ملګرو دا به داسې راکاش کې خپل اندازې پورې به برابر کړئ. ملګرو ما دا د سایز زیات کړ او اوس زه راځم په دې باندې هغه ډول ویډیو زه جوړول غواړم. ملګرو دلته به تاسو ته پی آی پی اپشن ښکاري. په دې پی آی پی اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته نه به تاسو راشئ، خپله ویډیو به ورته راواخلئ. ملګرو زه راځم دلته خپله ویډیو ورته انتخابوم. ما ته دا ویډیو راواخیسته. اوس د ویډیو غټولو لپاره په دې ځای باندې تاسو کلیک وکړئ نو ویډیو به تاسو په خپل اندازې سکرین باندې برابر شي. دا دې ملګرو تاسو لیدلی شئ چې برابر شوه. اوس د ویډیو باندې تاسو لیدلی شئ چې موږ لپاره کته لاندې هغه انځور چې کوم ملګرو کړی د عکس هغه نه ښکاري. اوس موږ غواړو چې هغه عکس راواخلو نو دلته به تاسو ته دغه پلی کلیر ویډیو چې په دې به کلیک وکړئ. لږ به داسې مخته راشئ. چې لږ داسې مخته راغلی دلته بلینډ اپشن تاسو ته ښکاري. د بلینډ اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. د هغه نه بعد تاسو دلته په سکرین باندې کلیک وکړئ. سکرین باندې چې ملګرو تاسو لیدلی شئ اوس موږ سره دا د لاندې عکس ښکاره شو. او اوس به دلته د صحیح نښه باندې کلیک وکړئ او دا به دا رقم جوړه کړئ. چې کله مو دا جوړه کړه اوس غواړو د دې لپاره موږ یو لوګو ولګو. نو د لوګو لګولو لپاره ملګرو تاسو دلته راسئ، د پی آی پی اپشن چې د پی آی پی اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ. دې چې کلیک وکړئ بیا د پی آی پی پلس باندې دلته کلیک وکړئ. دلته نه تاسو خپله یوه لوګو ورته راواخلئ چې کومه لوګو تاسې جوړه کړې وي، یعنې ستاسې خپله لوګو وي. ملګرو دا لوګو څلور کونجه ده. موږ غواړو چې د لوګو ګول راولو چې په هغه سرکل کې بند راشي. داسې به لږ مخته سکرول کړئ او د ماسک اپشن وینئ، په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. چې کله په ماسک اپشن باندې کلیک وکړئ د هغه نه بعد په دې سرکل هغه ګول چې ده په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. دا د زموږ سره دا ګول راغله. د هغه نه بعد په دا ټیک مار نښه باندې کلیک وکړئ او دا د ملګرو دا اوس ګول شوه او دا به داسې لږ را کوچنی کړئ. چې کله هم کوچنی کړو په خپل اندازې سره برابر کړئ. دا برابر شو. اوس راځم زه د ټایم لاین چې دا به کوم زیاتومه داسې نښه به پرې وکړئ او دغه ځای ته به راشئ. دا زموږ ویډیو ټایم لاین هم پوره شو. نو اوس موږ راځو دې ته که چېرته لږ انیمیشن غواړو چې ورکړو نو په داسې نښه کلیک وکړئ او داسې راشئ. ملګرو ته دا افیکټ تاسو ته ښکاري، په دې افیکټ باندې کلیک وکړئ. د هغه نه بعد به په دا ایډ افیکټ باندې کلیک وکړئ. نو ملګرو دلته تاسو ته څو افیکټ ښایم چې هغه افیکټ تاسې ورته ورکړئ چې ډېر ښه افیکټس دي. لومړی ملګرو چې دا کین شیک دا تاسو وګورئ او دا به ورکړئ. ملګرو دا وینئ چې زموږ عکس اوس داسې لږ لږ څه انیمیشن کې خوري. نه به تاسې خپل اندازې سره دا رقم کم کړئ یا زیات کړئ، برابر به کړئ. سپیډ زه راځم کوم دا د ملګرو سپیډ کم څو تاسو ویډیو لیدلی شئ دا ډول راغله. نو د دې ټایم لاین به اخره پورې ورکئ. اخر پورې مې چې ورکړو نو راځئ یو بل افیکټ لګوو. دلته به راسئ په د زوم افیکټ باندې به کلیک وکړئ او دا به هم داسې لږ څه راکم کړئ په خپل اندازې سره. ملګرو دا ما په خپل اندازې سره هم برابر کړه. د دې ټایم لاین هم زه پوره کوم. ملګرو دا مې چې کله پوره کړو اوس غواړو موږ لوګو ته هم یو څه انیمیشن ورکړو. نو بېرته تاسې بیا په افیکټ باندې کلیک وکړئ او بیا د زوم افیکټ باندې بیا کلیک وکړئ او دا به څه داسې خپل اندازې سره یو څه راکم کړئ. چې دا مو راکم کړو په صحیح نښه باندې کلیک وکړئ او داسې به لږ مخته سکرول کړئ. د اوبجیکټ اپشن تاسو ته ښکاري، د اوبجیکټ اپشن باندې کلیک وکړئ او دا به په پی آی پی د خپل لوګو باندې راولئ. دا د زموږ اوس لوګو هم دا راول لږ لږ انیمیشن کې خوري او د دې ټایم لاین هم پوره کړئ. چې کله مو د دې ټایم لاین پوره کړو نو دلته به د صحیح نښه باندې کلیک وکړئ. اوس ملګرو تاسو زما سره د ویډیو لیدلی شئ. د ویډیو دا ډول راغله. ملګرو ډېر ښایسته او خوندوره ویډیو ده. د دا ډول ویډیوګانو کتلو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې هم کړئ. ملګرو دلته بس تاسو راشئ د دې سیو کولو لپاره. که چېرته تاسو غواړئ په دې باندې یو څه لیکنه ورکړئ، ټیکسټ ورکړئ، نو په دا ټیکسټ اپشن باندې مو کلیک وکړئ. چې دلته مو کلیک وکړو بېرته به په دا ټیکسټ اپشن باندې کلیک وکړئ. ملګرو دلته مو چې کلیک وکړو دلته تاسې هر څه لیکلی شئ په انګلیسي، پښتو، په اردو، هره ژبه باندې
په هره ژبه تاسې کولی شئ چې یو څه ورته ولیکئ. ملګرو دا چې زما ولګېدی کې تاسې دلته به راشئ په ډبل ای چې لیکلی په دې به کلیک وکړئ. دلته نه به تاسې خپل فونټ ورته انتخاب کړئ. ملګرو دغه څخه بعد تاسې دلته کولی شئ د رنګه چې ښکاري په دې باندې راسئ او دلته خپلې خوښې رنګ او هر څه ورته انتخاب ورکولی شئ. د هغه نه بعد په دا اپشن چې ده دې باندې تاسې انیمیشن ورکولی شئ ټیکسټ ته. ملګرو زه لږ سایډ ته دا راولم چې تاسې ټیکسټ معلوم شي څه ډول انیمیشن. ملګرو دلته تاسې انیمیشن هر څه ورته ورکولی شئ. د هغه نه بعد تاسې ټیک مارک نښه باندې کلیک کړئ نو ویډیو به تاسو سره د دا رقم انیمیشن کې راشي. ملګرو دا زموږ د نن ورځې ویډیو او دا ویډیو سیو کولو لپاره ملګرو تاسې راشئ په دا ایکسپورټ اپشن چې په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. دې مې چې کلیک وکړئ دلته هغه چې دا ریزولوشن 1080 ده 1080 دې باندې به کلیک وکړئ. که چېرته تاسو 2K یا 4K راوړي نو په هغو کې هم ویډیو سیو کولی شئ او که نه په 1080 چې ده په هغه کې هم کولی شئ. نو زه راځم 4K ورته انتخابوم چې ویډیو ښه غټه او صفا کوالټي راشي. نو په ایکسپورټ کې دلته راځو په ایکسپورټ باندې کلیک کوو. دا ویډیو به زموږ سره سیو کول شروع شي. ملګرو که ویډیو مو خوښ شوی نو ویډیو سره لایک کړئ